په چې ته په ما طلاق یې ته په ما طلاق یې ته په ما طلاق یې دا یې ورته وویل نو لومبي طلاق واقع شو دا دوه لغ وشو نو دی ورسره بیا بغیر د بل چا د نکاح نه ډایرکټ نکاح کولی شي که بیا صلح وشوه د الفاظو کې ګورې فرق د محترمو په نبی اسلام فرمایي چې طلاق ګپ غصه ناراستیا خفګان خوشحالي هیڅ نه مني خلې نه د طلاق الفاظ ووتل بس طلاق واقع شي نمبر دو والعتاق عتاق پخواني زمانو کې به خلکو غلامانو مانه جنگ به وشه کافرو سره کوم کسان افراد چې به د کافرانو نه ګیر کړي نو هغه به غلامان کړل نو که یو انسان به په دروغ او په ګپ کې او په غوسه کې هر کله غلام ته ووایي چې ته زمانه آزاد بس هغه آزاد دی دې کې ګپ نشته نمبر 3 والیمین او قسم یو انسان قسم وخوړه نو قسم ګپ نه مني دا غوسه نه مني خفګان خوشحالي هیڅ هم نه مني یو انسان وي زما د په خدای په ذات قسم وي چې دا کار به نه کوم او هغه کار یې وکړه نو دې حانس چې شریعت دته وایي 3 روژې به نیسي توجه شته دې جملې ته 3 روژې به نیسي او که 3 روژې نشي نیولې نو 3 مسکینان به بیا مړی ښه 3 افرادو له به خوراک ورکې د یو ورځ کانه به ورکې مسله باندې پوه شوې ما تاسو ته پرون ویلي و چې د طلاق هغه مسله ذکر کومه چې یو انسان نکاح کړی ده او جینۍ د مور په کور کې ناسته ده رخصتي اعلان نه ده شوې ناوې تا کور ته نه ده راوستې او په موبایل باندې ټول نوجوانان داسې کوي ګپونه لګوي بیا روان شي نو طلاق ورکړي دا مسایل ما ته ډېر راځي نو آیا دا طلاق چې ورکړي دی بیا دغې جینۍ سره واپس صلح نکاح کولی شي که نه نو دې کې دې مسلې ته توجه شي یو انسان ښځه نه ده راوستې کور ته رخصتي د جینۍ نه ده شوې د ناوې او ده ورسره ګپ لګو ګپ کې روان شو ورته ووې چې ښځې ته په ما باندې په 3 طلاقو طلاق نو دا ښځه به د بل سړي سره نکاح کوي او هغه به ورسره صحبت کوي هله به د دپاره بیا روا کېږي ښه دا مسله او که چرته ورته دا وویل په چې ته په ما طلاق یې ته په ما طلاق یې ته په ما طلاق یې دا یې ورته وویل نو لومبي طلاق واقع شو دا دوه لغ وشو نو دی ورسره بیا بغیر د بل چا د نکاح نه ډایرکټ نکاح کولی شي ښه که بیا صلح وشوه د الفاظو کې ګورې فرق د محترمو په دې ځان پوه کې 3 طلاق په یو مجلس کې ورکړه چې ښځې په ما په 3 طلاقو طلاق نو دا جینۍ اگر که د کور ته نه ده راوستې رخصتي نه ده شوې خو دا جینۍ به بل چا سره نکاح کوي یو صحبت به کوي یو عدت به تېروي د دپاره او که نه دی ورته وي چې ښځه ته په ما طلاق ته په ما طلاق ته په ما نو یو طلاق واقع شي دا 2 لغ وشو د هغې وجه دا ده چې د دې خو لا رخصتي نه ده شوې نو همدغې جینۍ سره بیا نکاح کولی شي او کور ته راوستی شي ان شاء الله د خالي روزې نه د خلع متعلق چې یو سړی ښځې طلاق نه ورکوي یو ښځه ته په کور کې خفه ناسته ده او عدالت ته وله خلع والي آیا دا طلاق واقع کېږي که نه اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم فاستغفروا امين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين الله ما چې سوي دی وره د خدای خپل دربار عالیه کې قبول او منظور کې الله اول په مال بیا په خدای دی د عمل کولو توفیق را نصیب کې د طلاق کوم چې درس شروع دی خدای د طلاق د خباثت او ګندګۍ نه تمام امت محمدیه او ذاته الله د چا کورونو کې چې دا مشکلات او مصايب رواني خدای د دې درس په برکت باندې ته حل کې کورونه خدای اصلاح کې کورونه د جنگ جګړو نفرتونو حسدونو طلاقونو د دې خباثت نه اوساتي الله تمام امت محمدیه متفق و متحد کې د هر قسم آفات او بلیات او اتفاق حوادث او تانو کچرو هسپتالونو بد نظر نه اوساته وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد